بسم الله الرحمن الرحيم. تدريم كان دو لومبلي سمستر دو عمومي فارماكولوجي شپاگم لکچر کې موږ د انسیډ یا ان اس اي اي دي اس دواګانې شروع کوو. په تیر لکچرونو کې موږ د فارماکولوژي اساساتو کې د تطبیق لارې تشریح کړي، فارماکوکینیټیک متشریک، فارماکو ډینامیک انډیکیشن او کانټرا انډیکیشن، اډورس افیکټس، انټراکشن او پریکاوشن او دوز مطالعه کړه. او موږ هغه وخت وویل چې موږ هره دوا تشریح کوو، دغه اته نهه خبرې به د هرې دوا مربوط تشریح کړي. نو نن موږ ان اس اي اي ډي اس دواګانې تشریح کوو. په نننۍ درس کې موږ د انسیډ یا ان اس اي اي ډي اس دواګانو پېژندنه وایو، د دوی کلاسیفیکیشن مطالعه کوو، او د دې له جملې څخه موږ نن اسپرین د نمونې په توګه تشریح کوو چې اکثره شیانې مجموع کې د ټولو انسایډونو سره یو شی دي، یعنی اکثره ځانګړتیاوې سره ورته دي، ځینې تفاوتونه لري چې د هغوی څخه هم یادونه کوو. د اسپرین تاریخچه مطالعه کوو، د تاثیر میکانیزم یې، د درملیز تاثیرات یې او استعمال یې، همدارنګه فارماکوکینیټیک، اډورس افیکټس، کانټرا انډیکیشن، انټراکشن، دوز، همدارنګه ټوکسیسیټي او په حاملګۍ کې استعمال مطالعه کوو. انسیډ د نوم نه معلومیږي چې دا یو مخفف دی چې دې ته نن سټیرایډل انټي انفلامیټري ډرګز وایي، یعنی ان مانا نن، اس مانا سټیرایډل، اے انٹی ہائی انفلامیٹری، او ڈی ڈرگ، او اس مانا ڈیری دواگانې دې کې شامل دي. نو دا د التهاب ضد دواگانې دي چې غیر استیرویډي جوړښت لري. د التهاب نورې دواگانې چې استیرویډي دي هغه هم د التهاب ضد تاثیر لري، خو دا درمل چې دي دا هم د التهاب ضد تاثیر لري، خو فرق یې دا ده چې استیرویډي ساختمان نه لري. نو دې ته انسیډ یا نان سټیرایډل انټي انفلامیټری ډرګز ویل، چې دې کې ډېرې دواګانې شاملې دي، او په مجموع کې دا دواګانې د درد ضد تاثیر لري، د تبې ضد تاثیر لري، او د التهاب ضد تاثیر لري. نو دې ته د درد، تبې او التهاب ضد درمل هم ویل کېږي. مجموع کې انسیډ دواګانې په شپږو ګروپونو تقسیم شوي دي، چې یو ته سلسلیټس ویلي دي، چې د سلسلیټ مشتقات دي، چې د کې د اسپرین په نامه دوا، د ډایفلونیسل په نامه دوا، او د سلسلیک اسید په نامه دوا شامل ده. بلې د پروپیونیک اسید مشتقات دي، چې د کې د ایبوپروفین په نامه، د ډیکس ایبوپروفین په نامه، ناپروکزین په نامه، فینوپروفین په نامه، کیټوپروفین او فلوربیپروفین په نامه دواګانې شامل دي. بلې د اسیتیک اسید مشتقات دي، معنی د اسیتیک اسید څخه جوړ شوي دي، چې دې کې اندومیتاسین په نامه، ټولمیټین په نامه، کیټرولاک، ډیکلوفیناک، اسیکلوفیناک، نابومیټان او سولینډاک په نامه دواګانې شامل دي. بلې د انولیک اسید څخه مشتق شوي دي، چې دې کې پایروکزیکم په نامه، میلوکزیکم په نامه، ټینوکزیکم، ډروکزیکم، لورنوکزیکم، د فینایل بیوتازون په نامه دواګانې شامل دي. بلې د انترا نیلیک اسید مشتقات دي، چې دې کې میفینامیک اسید، میتلوفینامیک اسید، فلوفینامیک اسید او ټولفینامیک اسید دواګانې شامل دي. بلې سلفونانیلایټ په نامه ترکیب لري، چې دې کې نیمسولایټ په نامه دوا شامل ده. نو په مجموع کې دی د کیمیا د نظره ما تقسیم بندي کړي دي، او دغه دواګانې په کې شاملې دي. موږ وویل چې انسیډ دواګانې په مجموع کې د التهاب او تبې او درد ضد تاثیر لري. راځو د اسپرین فارماکولوژي ته، چې لومړی د اسپرین تاریخچه ده. د اسپرین تاریخچه د هیپوکرات وخت څخه شروع کیږي.
چې هیپوکرات خپله د طبابت د پلار په نامه مشهور دی. هیپوکرات به د ولي د بوټي پوستکی راواخیسته او هغه به یې وچ کړ او هغه نه به داسې پوډر جوړ کړ. بیا به یې هغه ناروغانو ته ورکول چې هغوی به درد و تبه درلوده، او د ناروغانو درد و تبه به کرارېدله. کله چې وروسته بیا دغه د ولي د پاڼو یا د پوستکي دغه پوډر راواخیستل شو، هغه مطالعه شو، د هغه نه وروسته د سالیسین په نامه یو ګلایکوسایډ پکې پیدا شو، او دغه ګلایکوسایډ یې بیا وروسته مطالعه کړه چې دا خپله ګلوکوز پکې و، او د سالیسایلیک اسید په نامه الکول په نامه دوا پکې وه. بیا د هغه نه وروسته علماو د هغه نه سلسیلیک اسید جوړ کړ، او بیا د بایر کمپنۍ ورسره اسیتال ملګری کړ او اسیتال سلسیلیک اسید یې جوړ کړ او نوم یې ورته اسپرین ورکړ. نو د اسپرین تاریخچه د هیپوکرات د وخته شوه چې وروسته د بایر کمپنۍ پرې دا نوم ایښودی دی، او اوسه پورې د اسپرین په نامه پیژندل کیږي. اوس یې نور نومونو باندې بازار کې شته، خو د اسپرین نوم خپله د اسپرین دی او بل نوم یې اصلي اسیتال سلسلیک اسید دی. فارماکو کینیټیک د نظره اسپرین چې دی اورل یا د خولې د لارې استعمالیږي، د ټابلیټ په شکل باندې راځي، همدارنګه کله چې خولې د لارې استعمال شي په کولمو کې جذب صورت نیسي. توضیح د نظره د ټول بدن ته توضیح کیږي، دماغ ته هم تیریږي، پلاسنټا څخه هم تیریدی شي که چیرې حامله میندې وخوري. میتابولیزم یې په ځیګر کې صورت نیسي، او اطرایې د یورین یا تش امتیاز د لارې صورت نیسي. نیمایي عمر یې درې الی 15 ساعته دی. د تاثیر میکانیزم یې وایي یا فارماکو ډینامیک یې وایي. فارماکو ډینامیک د نظره اول باید موږ د التهاب په میکانیزم باندې پوه شو. التهاب د هر عدت له کبله چې یو حجره تخریبیږي، که هغه د انتان له کبله تخریبیږي، که هغه د تراوما له کبله تخریبیږي، که هغه د ټوکسین له کبله تخریبیږي، حجروي غشا کې فاسفولیپیدونه موجود دي، هغه ازادیږي. او فاسفولیپید د ازادیدو څخه وروسته د فاسفولیپیز انزایم په مرسته په اراکیدونیک اسید بدلیږي، او اراکیدونیک اسید بیا د دوه پاتویګانو په واسطه تعقیبیږي. یو د لیپوکسیجنیز پاتوی ده چې لیکوټرین جوړیږي، بل یې د سایکلوکسیجنیز پاتوی ده چې پروستاګلاندین جوړیږي. پروستاګلاندین جوړیږي، ورسره پروستاسایکلین هم جوړیږي، او ترومبوګزان هم جوړیږي. نو خصوصا کله چې پروستاګلاندین جوړیږي، او پروستاګلاندین به نورو قسمونو د پروستاګلاندین باندې هم تبدیلیږي، خصوصا کله چې پروستاګلاندین E2 جوړ شي، نو د پروستاګلاندین له کبله ناروغ ته درد، تبه، او پړسوب، او سوروالی، او د وظیفې خرابوالی چې کوم د التهاب علائم دي رامنځته کیږي. نو د اسپرین او انسایډونو د تاثیر میکانیزم دا دی چې دغه د سایکلو اکسیجنیز انزایم نهي کوي، له کبله یې پروستاګلاندین نه جوړیږي. کله چې پروستاګلاندین جوړ نشي، درد و تبه او التهاب او پړسوب او سوروالی، یعنی د التهاب آراز له منځه ځي، ځکه سایکلو اکسیجنیز چې بلاک شو، اراکیدونیک اسید نه پروستاګلاندین نه جوړیږي. کله چې پروستاګلاندین جوړ نشي، نو درد و تبه او التهاب کراریږي. نو د انسایډونو یا ورسره د اسپرین تاثیر میکانیزم دا شو چې سایکلو اکسیجنیز انزایم نهي کوي، له کبله یې د اراکیدونیک اسید څخه پروستاګلاندین نه جوړیږي، او پروستاګلاندین خصوصا پروستاګلاندین E2 چې جوړ نشي، درد و تبه او التهاب
دا قراریږي او لمانځه شي. په تاثیر میکانیزم کې موږ ویل کله چې سایکلو اکسیجنایز انزایم نه شي درې تاثیر رامنځته کیږي. یو دغه ده چې التهاب به څنګه شي کرار شي، یعنی انټي انفلاماتوري تاثیر به ولري. بل به انالجیزیک تاثیر ولري، یعنی د سایکلو اکسیجنایز ټو د نهي له کبله به درد کرار شي، ځکه پروستاګلاندین نه جوړیږي. پروستاګلاندین جوړ نه شو درد کراریږي. بل به تبه کرار شي، انټي پایرټیک تاثیر لري. نو درې دانې درملیز تاثیرات شو چې انټي انفلاماتوري، انالجیزیک او انټي پایرټیک. ویل چې دوی په نورمال حرارت باندې اغیز نه لري، او دا وجه داده چې کوکس ټو په نورمال حالت کې فعالیت نه لري، او یوازې د التهاب په حالت کې د کوکس ټو فعالیت رامنځته کیږي. او کله چې فعالیت په حالت کې کوکس ټو رامنځته شي او هغه نه شي، نو ځکه یوازې د تبې په حالت کې انټي پایرټیک تاثیر لري، او نورمال حرارت باندې کوم اغیز نه لري. یو اضافي تاثیر چې نور انسیډ نه لري او اسپرین لري، هغه انټي پلاتلیټ افیکټ دی. انټي پلاتلیټ افیکټ به دې معنی چې د پلاتلیټ د اګریګیشن څخه مخنیوی کوي. هغه په دې معنی چې دلته یو ترومبوکزان هم جوړېده د اراکیډونیک اسید نه، د سایکلو اکسیجنایز په موجودیت کې پروستاګلاندین ایچ ټو جوړېده، او د هغې له جملې څخه پروستاګلاندین ای ټو، پروستاګلاندین آی ټو، پروستاګلاندین ډی ټو او ایف ټو الفا، او همدارنګه ترومبوکزان جوړېده. چې دې کې مختلف نور انزایمونه چې یو د هغې څخه ترومبوکزان سنتیز دی برخه اخلي. نو د ترومبوکزان وظیفه خو پلاتلیټ اګریګیشن وه، او وازو کنسټرکشن وه. نو کله چې ترومبوکزان هم جوړ نه شي، نو ترومبوکزان د جوړېدو د نهي له کبله به پلاتلیټ اګریګیشن نه رامنځته کیږي. یعنی ترومبوکزان وظیفه پلاتلیټ اګریګیشن ده. کله چې ترومبوکزان جوړ نه شي، پلاتلیټ به نه یوځای کیږي، نو انټي پلاتلیټ تاثیر شو. نور انسیډونه د ترومبوکزان باندې بارز تاثیر نه لري، خو اسپرین په ترومبوکزان باندې په ډېر کم دوز باندې هم تاثیر کوي. یعنی ترومبوکزان سنتیز انزایم نهي کولی شي، او بالاخره د ترومبوکزان د جوړېدو څخه مخنیوی کوي، او بالاخره انټي پلاتلیټ تاثیر لري. نو نور انسیډونه دغه درې واړه تاثیرات لري، خو اسپرین به اضافي انټي پلاتلیټ اکشن هم لري. اوس راځو د دې استعمال ته. انټي انفلاماتوري اینډ انالجیزیک یوز، لکه څرنګه چې موږ ویل چې اسپرین او انسیډونه کولی شي چې د سایکلو اکسیجنایز انزایم د نهي له کبله پروستاګلاندین جوړېدل بلاک کړي، نو التهاب او درد کې استعمالېدای شي، لکه اوستیو آرترایټس کې، همدارنګه ګاوټ کې، روماتوید آرترایټس کې. بیا وروسته وایو چې ګاوټ کې نور انسیډونه موږ کارولی شو، خو اسپرین یا د سلسلیک اسید مشتقات به نه شو استعمالولی، چې هغه بیا د ګاوټ د لا زیاتېدو سبب کیږي. ګاوټ نقرس ته وایي که نه، چې یوریک اسید د لوړوالي له کبله د بند التهاب رامنځته کیږي. خو اسپرین دې هدف لپاره ځکه نه کاریږي چې د التهاب او درد کرارول لپاره لوړ دوز ته اړتیا ده، خصوصا 350 میلی ګرامه ګولۍ دوه دانې به درې وخته یا څلور وخته خوري، او د التهاب لپاره خو حتی د ورځې 12 ګولۍ څخه نیولې تر 40 ګولۍ پورې به خوري، نو جانبي اغیزې ډېرې زیاتېږي. نو ځکه اسپرین اوس د دغه هدف لپاره ډېر نه کاري، یا بیخي نه کاري، دا نور انسایډونه کاري. همدارنګه نور د درد عام حالتونه لکه سر درد و عضلات و درد که هم استعمالېدای شي، خو نور انسایډونه اوس د دغه دردونو دپاره کاریږي. اسپرین ما ویله چې اوس دغه هدف دپاره ځکه نه کاریږي چې لوړ دوز ته اړتیا ده، او لوړ دوزې جانبي اغیزې ډېرې لري. مالګنینسی کې کوم دردونه موجود دي، هغه کې د اوپوینو سره یو ځای استعمالېدای شي، خصوصا بیا وایم چې دا نور انسایډونه کاریدای شي. او اسپرین اوس دې هدف لپاره ځکه نه کاریږي
چې لوړ دوز ته اړتیا ده، لوړ دوز یې ډېرې جانبي اغېزې لري. انټي پایرټیک یوز ده، دا د تبې دپاره هم استعمالېږي. خو ما وویل چې بیا وایم چې اسپرین اوس دغه هدف دپاره نه کارېږي، دا نور انسایډونه لکه پروفین، ناپروکزین او نور انسایډونه کارېږي. اسپرین ځکه نه کارېږي چې لوړ دوز ته اړتیا ده او لوړ دوز یې ډېرې جانبي یا ناوړه اغېزې لري. ډېر مهم خبره چې هغه اسپرین کې ده او نور انسایډونه هغه ځانګړتیاوې نه لري، هغه انټي پلاټلیټ اکشن و. نو د انټي پلاټلیټ اکشن په اساس باندې قلبي ویایي استعمال یوازې د اسپرین دپاره شته، د نورو دپاره نشته. ځکه په ډېر کم دوز سره اسپرین کولی شي چې ترومبوګزان نهي کړي، او ترومبوګزان د پلاټلیټ د اګریګیشن سبب کېده، نو پلاټلیټ اګریګیشن نهي کیږي. نو اسپرین اوس عمده استعمال د درد و تبې او التهاب دپاره نشته. اوس د زړه او رګونو ناروغیو د مخنیوي او تداوی دپاره شته، اوس هم ډېر زیات همدې هدف دپاره کاریږي. اسپرین 15 میلی ګرامه، 1.5 میلی ګرامه ګولۍ په بازار کې شته دی چې دوز یې 15 نه تر 162 میلی ګرامه. همدارنګه موږ وویل چې 1.5 میلی ګرامه ګولۍ هم شته، د بازار کې راځي، یوازې یو وخت توصیه کیږي. 15 میلی ګرامه یو وخت توصیه کیدل، او د درد لپاره 600 میلی ګرامه درې وخته یا څلور وخته استعمال ډېر توپیر لري. 600 میلی ګرامه درې وخته واخلي او یا 15 میلی ګرامه یو وخت واخلي، نو ډېر فرق یې ترمنځ. خو په دغه کم دوز سره دا کولی شي چې پلاټلیټ اګریګیشن نه کی یا ترومبوګزان جوړېدل نه کی. نو کله چې ترومبوګزان جوړېدل نه کی، نو اسپرین یو ګټه دا شو چې د یو چا ایمای یا زړه حمله تېره کړي، نو د دویمې حملې د واقع کېدو څخه مخنیوی کیږي. ځکه پلاټلیټ به نه یوځای کیږي، علاقه به نه جوړېږي، د زړه رګونه به نه بندېږي. همدارنګه د ټي آی اے او سټروک د رامنځته کېدو څخه مخنیوی کوي. که چیرې یو چا ټي آی اے ترانزینټ اسکیمیک اټیک آیا سټروک تېر کړی، یو ناروغ ته موږ دوباره وقایې دپاره اسپرین ورکوو، نو بیا به پی ټي آی اے یا سټروک نه راځي. همدارنګه د سریبرو واسکولر ایونټس یا کارډیو واسکولر ایونټس چې هغه ناروغان چې لوړ خطر کې دي مخنیوی کوي. لکه فرضاً ناروغ لوړ خطر کې دی، فشار لري، د وینې غوړ لري، او یا پخوانی تاریخ چې د ایمای سټروک او ټي آی اے لري، که چیرې موږ ناروغ ته اسپرین ورکوو، نو د دغه پیښو څخه مخنیوی کیږي. همدارنګه د ایمای ناروغ ته موږ په تداوی کې هم اسپرین ورکولی شو، خصوصا 350 میلی ګرام موږ ناروغ ته ورکوو. همدارنګه هغه ناروغان چې هغه د زړه عملیات یې کړي، یعنی د ری واسکولاریزیشن پروسیجرونه ورته اجرا شوي، که هغه د هر رګي خصوصا د زړه کې چې د زړه رګونه کې فرضاً سټن پاس شوی یا نور رګونو کې عملیات شوي، نو هم کولی شو موږ د ترومبس د مخنیوي دپاره یا د رګونو د بندښت د مخنیوي دپاره اسپرین ورکوو. ځکه هر مداخله په رګ کې یا هر اجنبي اله چې په رګ کې ایښودل کیږي د ترومبس خطر اضافه کوي. اسپرین از ان ایریورسیبل انهبیټور آف سایکلو اکسیجنیز. ټول انسایډونه سایکلو اکسیجنیز انزایم نه کوي، خو نور انسایډونه یې په ریورسیبل شکل یا رجعي شکل نه کوي، خو اسپرین یې ایریورسیبل شکل باندې نه کوي. په دې معنا کله چې د اسپرین په واسطه سایکلو اکسیجنیز انزایم نه شي، نو بیا تر څو چې دغه انزایم ژوندی انزایم بلاک کړي. نو په همدې معنا نو کله چې په پلاټلیټ کې سایکلو اکسیجنیز انزایم نهي کیږي او بالاخره ترومبوګزان نهي کیږي، نو د پلاټلیټ د اګریګیشن څخه به مخنیوی کیږي. نو دلته یوه خبره مهمه هم دا ده چې کله ناروغ ته عملیات اجرا کیږي د بل هدف دپاره، نو باید اسپرین یوه هفته مخکې قطع شي،
ځکه د پلاتلیت عمر تقریبا 15 الى 10 ورځې دی. نو که چیرې په اوسط شکل 2 ورځې ونیسو نو 2 ورځې پورې به تاثیر لري د اسپرین. یعنی که چیرې موږ اسپرین قطع نه کړو نو ناروغ ته که عملیات اجرا کیږي د خونریزۍ خطر به زیات وي، ځکه اسپرین ایریورسیبل انهبیټور دی. پلاتلیت 2 ورځې عمر لري یا 10 ورځې عمر لري او 10 ورځې پورې تاثیر رامنځته کیږي، نو باید هفته مخکې یا 10 ورځې مخکې اسپرین قطع شي او بیا ناروغ ته عملیات وشي. همدارنګه اسپرین خصوصا سلسلي اسید او میتال سلسلیت موضوعي خارجي استعمال هم لري، لکه سلسله کې سیدونه په ځوانکو دپاره د زخو دپاره او میخکونو دپاره بازار کې شته کاریږي. کیراتولایټیک خاصیت لري سلسله کې سیده او د اکنی وات او کارن د منحلېدو سبب کیږي. میتال سلسلیتونه به د درد رامولو دپاره، لکه د بندونو د درد د رامولو دپاره کاریږي، لکه د درد ضد مرهمونه که تاسو وګورئ میتال سلسلیت یا میتال سلسلیک اسید به پکې موجود دی. جانبی اغیزی هم لري چې ډېرې جانبی اغیزی په هضمي سیستم باندې دي چې د بعد از می څخه نیولې تر خونریزي پورې واقع کېدای شي. هغه ځکه چې اسپرین او انسایډونه هغه چې د سایکلو اکسیجنیز انزایم نهي کوي نورمال پروستاګلاندین هم نهي کوي، او د نورمال پروستاګلاندین وظیفه هغه د معدې د تیزابو کنټرول دی. د که چیرې ویډیو اوږده نه شي نو همدغسې څخه به یې په بله ویډیو کې شروع وکړو.